چې زه وطن خاوره د خاورې ارضي تمامیت یا د خاورې تمامیت استقلال او ازادي ساتم د بېګانهګانو سره په مقابلې کې دوی خو پرېږده چې په 2 کالو کې څه له لاسه ونه رسېدل اوس د دوی د حامیانو د مستقیم تجاوز په مقابله کې هم ورته درېدلي یو او دوی وطن پلورونکي راووتل غازي امان الله خان تر فشار لاندې راغی دا وطن یې پرېښود او آخر شپو ورځو کې ډېر بد ژوند به یې تېروو بهر او یوازینۍ تقاضا یې دا وه چې که زه بېرته دې وطن کې راسم هلته یم چېرته مړی ښخ شي چې په جلال آباد کې ښخ شو اجازه ورکړل شوه مګر هغه ته په تاریخ کې څوک څه وایي غازي امان الله خان وایي چې استقلال یې ګټلی دی او د تنور او ترقۍ په لاره کې مبارزه کړې وه خبره د دې نه وه چې دی ژوندی پاتې سي که دی مړ سي خبره د دې وه چې تاریخ یې ګټلی دی که نه دی ګټلی تاسو داسې فکر وکړئ نن سبا ته د نجیب نه وي او دی د پاکستان په اوږو باندې سپور دلته راسي دا ګلبدین دی دلته کښېني یو فرض محال وکړئ دا خبره چا تاریخ ګټلی دی د پاکستان په اوږو راتګ که هغه چا چې د وطن د ساتنې په خاطر باندې سر په لحد باندې ایښی وي چا ګټلی دی دا تاریخ